بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستان. امید لرم تاسو برو جوړ اور خوشاله او ژوند په مزه کې. دوستان صحابه کې وی خزه خپل خوند ډیره زیاته بے درد سه قتل کو ولې قتل کو داسې سه ظلم یو چې دقیق دومره زیاته بے درد سه خپل خوند قتل کو. دوستان واقعي کې مخکې تلړن مخکې تاسو نه دا ریکوست کول غواړم چې موږ چینل مقدس سبسکرایب کې ټلین نشان تاسو وای چې موږ راتلون کې معلوماتي ویډیو تاسو ته اسانه سه ملاوي شي. دوستان صحابه کې وی خزه خپل آشنا سه خپل خوند قتل کو ولې قتل کو ولې چې دقیق خپل آشنا باندې ډیره زیاته مینه وا هغه نه بعد خپل خوند خپل قتل کړي قتل کول نه بعد خپل دفن کړي او هغه نه بعد د چکم علی قتل واغې پټ کړی دی. بیا پولیس ته اطلاع ورکړی دی، ایف آی آر درج کړی دی او خپل مدعی جوړه شوې ده. او شکل دوران تفشیش پولیس په دغې باندې شک شو، دغې نه تفشیش یې وکړو. نو بیا معلوم دا شول چې دقیق خپل خوند خپل آشنا د پرای قتل کړی دی او هغه قتل کولو بعد خپل کور کې دفن کړی دی. پولیس ته دا بیان ورکړو چې ما خوند 15 دنه مزوري په غرض وتلی دی او لا کور ته نه دی راغلی او زه ډېره زیاته خپه یم او ما مدد وکړي، ما امدادو کې خو دوستانو دا حلال رشتې باندې چې حرامې رشتې حاوی شي هغې نه بعد داسې واقعات کېږي. موږ معاشرے کے دا واقعات ریس پر زیاتی کی چیوا خزر پسی خپل خوند خپل اشنا دے پر خپل یار دے پر قتل ډیر زیات ظلم دے خوندانو. زه دا خوندانو په حق کې راوتل غواړم او دا خوندانو په حق کې تاسو هم لاندې کمنټ سیکشن کې خپل رائے اظهار ضرور وکړئ. وسلام.